سلامونه احترامات اونی کی هلی زم سمندری سوبځی لکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې په سرکاري ستا یا په سندي ستا چې څوک تحقیق کوي نو داغه د پاره دی یو نیګران ضرورت وي د دغه نیګران هم څه خوبۍ څه اوساب په کار وي چې په دغه نیګران کې وي چې هغه د یو محقق یو څېړونکي نیګراني وکړي لومبۍ خو د کتابونو کې چې کوم اوساب لیکلی شوي دي د هغې نه علاوه چې دغه نیګران چې کوم وي چې هغه ته د په سرکاري سطح چې کوم کرایټیریا یې کوم لکه زموږ چې کوم ایچ ای سی ده چې د هغې اپروډ سوپروایزری دی یا چې کوم دی نور چې کوم لوازمات یې هغه د پورې نو یو وسب خو دغه په کار دی دغه د ضروري سیز دی دویمه دا ده چې دغه نیګران دی صرف او صرف داسې نه چې هغه خپل پی ایچ ډی کړي یا چې کوم دی خپل تحقیق کړي او بیا یې تحقیق ته شا کړي دغه تحقیق چې دغه محقق چې کوم دی نیګران چې کوم وي چې هغه دی د صرف نقاد نه چې هغه دی د خپل محقق په کارونو کې خامۍ لټوي یا چې کوم دی د هغه دی تش نیګراني کوي بلکې یا د استاذي کوي هغه دی په خپله محقق هم وي چې هغه د تحقیق سره هغه وابسته یا ورسره تړلې نو دې وجه باندې به هغه ښه نیګراني وکړي دویم زموږ سره چې کوم دی نو د ده دا یو وسب دی یو خوبي ده چې د کم د نیګران د کم کار دی نیګراني کې باید چې دی په هغه کار باندې پوهوي دی په هغه موضوع باندې پوهوي د ده مطالعه چې کوم دی نو هغه دی ژورې یا هغه دی پوښتۍ په دغه حواله او د هغې سره مطالعه چې نور څه ځایونه دي په هغې کې چې کوم دی نو دې دې پوهوي ځکه دی به د خپل شاګرد یا د خپل څېړونکي چې کوم محقق دی د هغه به دې ښه نیګراني وکړي دریم خوبی د دا ده چې دی د ده چونکې یوازې تحقیق خو د ده کار نه وي د ده درس و تدریس هم وي نورې زمارم وي نو په کار دا ده چې د ده سره د دغې نه علاوه هم د ده سره وخت وي چې دی نیګراني وکړي که د ده سره وخت نه وي او دی په دې په نورو هرو لوازماتو باندې پورې خو بیا نه کېدی سم په سمه توګه باندې نیګراني نشي کولی څلورمه خوبي د نیګران دا په کار ده چې په ده کې چې کوم استاذانه پیازي ورکړی یا چې کوم دی نو لوی زړه یي او لوی ذهن یي چې هغه دله څه ورځي په دغه موضوع په حواله باندې هغه که په هر شکل کې وي چې هغه د خپل شاګرد سره خپل محقق سره دې مرسته کوي پنځم دا دی چې دې چې کوم دی نو د خپل لکه د ده رویه دې دومره سخت هم نه وي او نه دې دومره نرمه وي په کار داره چې د خپل محقق سره د ده چې کوم دی نو هغه له د اختلافي رایې د ازادۍ هغه سره چې کوم دی نو ګنجایش وي چې هغه اختلاف کولی شي او دغه چې کوم دی مسلې یا چې کوم دی نو د ډیرو سیزونو حسن چې دی نو هغه اختلاف وي د دغه اختلاف نه ډېرې غټې غټې خبرې راوځي او کیدای شي چې په دغه وخت کې دغه محقق چې کوم دی د نیګران نه زیات په دې خبره باندې د هغه مازغه خلاص وي نو په کار داده چې په هغه کې دغه جرأت هم وي چې هغه خپله خبره کولی شي د دینه علاوه چې کوم دی نو د خاکې په جوړولو کې چې کومه خاکه کله دی د تحقیق لپاره جوړوي نو چې په هغې کې ورسره دی مرسته وکړي دی رهبري وکړي دی چې کوم دی نو په قدم باندې د ده دغه خاکه چې کوي د ده دغه کار چې کوي د محقق دغه هم یو خوبي ده یا یو صفت دا په کار دی چې هغه دې په هغه موضوع باندې کار وکړي چې په کومه کې د ده خپل زړه لګي خپل شوق وي او د دوه سره چې کوم دی نو دې په هغې په حواله باندې غیر جانبدار هم وي د شاګرد چې کوم دی نو هغه له چې کوم دی وخت ورکړي مقرره وخت هغې دې ډېر زیات خیال وساتي چې په دغه شاګرد کې چې کوم دی نو د یو ذمهواري احساس پیدا شي چې هغه په هغه مقرره وخت کې چې کوم دی نو کار دته په حواله کوي بله دا ده چې د داسې قسمه سیزونو حوصله شکنی دي کوي نیګران چې په هغې په وجه باندې د استاد یا چې کوم دی نو د نیګران بې توپیري کېږي د هغه د بې عزتۍ سبب نیګران له دا هم په کار وي چې خپله خوښه او ناخوښه چې کوم دی نو هغه په محقق باندې ور ونه تپي د دې نه علاوه چې کوم دی نو چې کوم هغه په څه باندې کار کوي په هغې په حواله باندې دې نوي نوي چې کوم هم لوسته د هغه وکړي نوي نوي طریقې مروجه چې کومې دي هغه زده کړي او هغه چې کوم دی د هغې په رڼا کې د هغه رهنمایي وکړي زموږ سره دغه چې کوم دی د نیګران چې کوم سندي تحقیق دی په هغې کې د نیګران حیثیت داسې لکه څنګه چې په تصوف کې د پیری طریقت وي او د دغه چې کوم دی په ساینس کې خو ټول کار زیاتره چې کوم دی نو دا د نیګران کار وي
او دا دغه چې کوم دي محقق هغه صرف دغه یو مزدور کار په شان ته کې هغه یو کار ته لګولی او نو ټول خیالات او هر څه چې کوم دي نو هغه د نگران وی په ادبیاتو یا چې کوم دي زمو سره سوشل ساينسز دي نو په دې کې ټول کار محقق کې خو نگرانی چې کوم دي هغه دغه نگران کې یو دغه نگران چونکی دا یو استاد دی د استاد حیثیت لري نو دغه ټول خوبه په کار دي چې په یو نگران کې چې هغه قدم په قدم د خپل محقق چې کوم دی خپل سیړون کې خپل شاګرد دی دغه رهنمایي کوي او دغه پرانا کې دی یو غوره تحقیق مخې ته راوړي.